بسم الله الرحمن الرحیم. اهلا وسهلا. کله چې تاسو ردی الفاظو ترکیب منطقي کوئ نو هغه به تاسو په داسې نهج او په داسې نمط باندې کوئ. اهلا متعلق محمول از برای محمول محذوب کی آتے تو باشد. بعض آتے تو محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی هو ذو هو. تو ضمیر موضوع جزئی نزد متعیرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با محمول و متعلق محمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ موصوصہ نزد متعیرین و محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ. وسهلا وو عادات غیر زمانی. سهلا متعلق محمول از برای محمول محذوب کی وتیتو باشد. بعض وتیتو محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متعیرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با معمول و متعلق محمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ موصوصہ نزد متعیرین و محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ. بیا ورته وګورئ. اهلا وسهلا. اهلا متعلق محمول از برای محمول مقدر کے آتیتو باشد. بعد آتیتو محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی هو ذو هو. تو ضمیر موضوع جزئی نزد متعیرین و کلی نزد متقدمین. موضوع با محمول و متعلق محمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ موصوصہ نزد متعیرین و محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ. وہ عادات عاداتی غیر زمانی. سهلا متعلق محمول از برای محمول معذوب کے از برای محمول معذوب کے وتیتو باشد. وتیتو معمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متقدمین. موضوع با محمول الی آخره. صحیح شو ورسیدی په دې باندې. دغه شان ورپسې تاسو السلام علیکم ورحمت الله د دې ترکیب به تاسو څنګه وباسئ. د دې ترکیب به تاسو داسې وباسئ. السلام موضوع علیکم محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. وو عادات عاداتی غیر زمانی. په دې باندې پوه شو که نه. رحمت الله مرکب تقییدی متعلق اول موضوع. په دې باندې پوه شو. وو عاداتی غیر زمانی. وو عاداتی غیر زمانی. برکات مرکب تقییدی متعلق ثانی موضوع. موضوع صحیح شو. موضوع و متعلقات موضوع و موضوع با معمول و متعلقات موضوع. موضوع با معمول و متعلقات موضوع. قضیہ حملیہ ثنائیہ تبعیہ خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ. او بیا رسیدی په دې باندې بیا ورته وګورئ. ګوره السلام څه شو موضوع شو. السلام موضوع علیکم دا ورله څه شی دی محمول. محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی هو ذو هو به وباسئ. هو به پکې عادات عاداتي غیر زمانی. رحمت الله
دا به متعلق اول شي د پاره د موضوع او برکاتو دا به څه شي مرکب تقیدی متعلق سبشي ثانی بشي د پاره د موضوع نو موضوع با معمول و متعلقات موضوع نو سبشي شي قضیه حملیه ثنائیات تبعیه صحیح شو خارجي به غیر معدوله محصله موجبه و په رسېدل شي پوه به شوي په خبره باندې پوه به نه شو